مخکې بحث متعلق مو وضاحت کړی و. د بحث سره متعلق د بحث عام سره یو بله خبره ده که دلته یو حدیث زه لټومه، دغه حدیث دی چې تیر درس کې مو لټولی و، من کذب علی متعمدا، او دا پرې تمامو کتابونو کې لټومه بحث مطابق. دې ځای کې دا بټنې د دې خو مو وضاحت کړی و. بحث مطابق ما شروع کو او دا راواوړېدل، که دا بحث ودروي نو ایقاف البحث. ټیک شو؟ د ایقاف البحث کې زه دا حدیث ما راواړولو، دا تخریج شوی دی. تخریج شوی دی، دی ما ته وایي چې دا حدیث څو مقاماتو کې راغلی دی، 218 نتایج دي. د دې یو حدیث زه اوس تخریج کوم، زه یم چې دا راوړم نو عرض به ووامه، دی به د دې تخریج وکړي. د دې سره دا خو د دې حدیث تمام طرق دي، نتایج تقریبا 85 پورې چې په څومره کتابونو کې هغه یې راخیستي. د دې سره دلته دا مقام چې دې کې څه دي، دغسې دلته دا چې کومې بټنې دي د دې څه مطلب دی. ټیک شو؟ دلته خو تخریج دی، نو تخریج لاندې شوی دی، د دې نه مراد همدغه ده. ورپسې شواهد، د دې حدیث دپاره څه شواهد شته که نه، شاهد چې ورته وایي. نو که تاسو شواهد باندې کلیک کوئ نو د دې چې څومره شواهد دي په دې کتابونو کې نو تمام به راواخلي. نو وایي 1359 شواهد. خو دا چونکې سندونو په اعتبار سره دي نو ځکه دونه ډېر شمېري. صحیح ده؟ بل د حدیث همداسې دی چې مشهور دی، یعنې ډېر طرق دي، نو ځکه. بل معاجم، معاجم کې دلته د لغت کتابونه دي، لکه لسان العرب د ابن منظور، صحاح د جوهری، تهذیب اللغه د ازهری، الفائق د زمخشری، نهایه د ابن الاسیر، او قاموس د فیروز آبادي. د دې فایده به څه چې دلته زه په دې کې یو لفظ ګورم په لغت کې، زه یم چې زه دا وګورم، نو د هغې د کتلو طریقه دا ده چې دې لفظ باندې به ډبل کلیک کوئ. هر لفظ چې تاسو ګورئ، متعمدا، علیه، کذبه، من، چې کوم لفظ هم تاسو ګورئ په حدیث کې، نو په هغې به کلیک کوئ. او بیا دلته د دې د کتلو دپاره کتابونه چې کوم کوم کتابونو کې تاسو لټون کوئ نو دوی به راوړئ. ټیک شو؟ لکه متعمدا دا راوړمه، لسان العرب کې عمد ضد الخطا، صحاح کې وګورئ نو پای کې چې د دې متعلق څه وي. نو په معاجم کې تاسو د دې حدیث چې کوم الفاظ دي دغه لفظونو معنی لټولی شي. ټیک شو؟ بل دا متن چې دلته دی نو په ده باندې حکم دی، دلته چې څومره دا متن دی د حدیث دی باندې حکم، نو دا د دې سافټویر یو خپل خصوصیت دی. نو حکم علی المتن بټن باندې چې کلیک کوئ، دلته به تاسو ته د دې د اسانیدو تذکره کې چې 2206 اسانید دي په دې سافټویر کې صرف ښه، او د هغې تقسیم یې کړی دی. دلته یې دا درجات درکړي دي چې دا صحیح دی، دا حسن دی، دا ضعیف دی، دا شدید الضعف دی، متهم بالوضع دی، موضوع دی. په دې کې 2.2% یعنی 48 اسانید موضوع دي، 93 اسانید متهم بالوضع دي، 207 اسانید شدید الضعف دي، 696 اسانید ضعیف دي، 825 اسانید څه دي؟ دا حسن دي، او دا باقي چې کوم دي نو 300 سره پاسه دا صحیح دي. دا اسانید زه وایم چې زه وګورم، څه شی؟ دا اسانید زه وګورم. نو د دې طریقه دا ده چې په دې کې تاسو کوم اسانید هم ګورئ، که دا ګورئ که دا ګورئ، نو تاسو به په هغې باندې کلیک کوئ. لکه زه دا موضوع اسانید په دې کې ګورم، نو په دې به ډبل کلیک کوم، نو لږ ساعت به ایسار شي، بیا به پرېږدئ. نو دا به د دې ټولو تشجیر راواړئ. څه به کوئ؟ تشجیر به راواړئ. دلته دا رنګونه چې دي نو دا داسې دغه دپاره نه دي، مزې دپاره، دا علامات دي. دې الوانو ته به راشئ، په دې الوانو کې ګورئ چې دا رنګي نو
دا یې د صحابي نوم له ورکړی. لکه دلته وګورئ جابر بن عبدالله. دا ځای چې نو دې ځای کې د علامت د سقط دی چې دا قسمه رنګي، لکه دلته دا عاصم وګورئ نو حسن الحدیث دی، او چې دا وي نو ثقات دی، لکه دا محمد بن المنکدر شو، دا عدوي شو، زر بن حبیش شو، او دا د ضعیف دی لکه دجین، او شدید الضعف چې په دې کې څه راویان وي خو شدید لکه دا دی ابن صهیب، او متهم بالوضع لکه عباد بن کثیر، او چې دا داسې قسم نشان راشي نو لیس بالقوي، لکه دلته سلیمان بن عیسی او ایوب بن سلیمان. نو دا الوان دي، دا سری الوان دي. بیا په دې کې دا بټن چې ووایي نو تاسو دا متن به خبره متن به مخفي شي، پټ بشي. په یو سند باندې که تاسو حکم ګورئ، دا سند دی لکه دا اولنی دی نو د ابو هریره جابر رضی الله عنه روایت دی، نقل کوونکی د هغه نه طلحة بن نافع دی، دغسې محمد بن المنکدر دی، او بیا ښکته راشي سلیمان بن مهران دی، محمد بن عبدالرحمن دی. دا ټول دی د یو سند باندې حکم، نو د هغې دپاره الحکم علی السند. نو دې تاله د هر یو سند حکم هم درکوي چې په دې کې څه دی محمد بن عبدالرحمن قشیري راوي دی وهو کذاب. وهو بیا د دې سره ته وایي چې دې سند سره کوم متن دی نو هغه دې څه شي ښکاره شي، د هغې دپاره اظهار الحدیث. نو دا هغه حدیث دی چې د دې سند باندې راغلی جابر، او د هغه نه طلحة بن نافع، د هغه نه اعمش، او د هغه نه محمد الکوفي. نو دا محمد الکوفي هم دغه یو دی ښه لاندې راشي. بقیة بن الولید تی نقل کوي، او بیا محمد بن عمر تی نقل کوي، بیا ابن ناجیه دی، او بیا آخري کې تاسو ګورئ نو ابو عبدالله محمد بن زید دی. نو دا محمد بن زید دی، دا امالی د ابن بشران ده. نو د یو سند تاسو څه دی هغه حکم او د تشجیر دا تاسو کتلی شئ. دا د خصوصیاتو نه ده. بل واپس لاړ شئ نو تاسو چې کوم ځای نه سندونه کتلي هغه مقام ته لاړئ. واپس د صحیح وایي چې صحیح وګورو نو په هغې ډبل کلیک کوئ نو سندونه به کولاو شي. ټایم به اخلي ځکه سندونه ډېر دي، نو لږ صبر به ورته کوئ په قلاره. دا اوس هغه سندونه چې کوم صحیح دي، کوم صحیح دي. په دې کې هم که تاسو وایئ چې مثلا زه د دې سند حکم وګورم نو همغه طریقه ده، الحکم علی اسناده متصل رجاله ثقات. دغسې د حدیث متن کوم دی نو هغه متن به راولي چې د حدیث دا متن دی. په دې طریقه باندې تاسو په دې کې د حدیث متعلق معلومات څه دی راکولی شي. یا دا مقام به راښکته کوي نو راښکته به شي. دې ځای نه د عبارت کاپي کول نسخ، عبارت به کاپي شي. کوم ځای کې MS Word فایل دی نو مثلا زه دلته ډیسکټاپ باندې دا فایل محفوظ کومه، دله معلوم ورکو چې من کذبه تم الحفظ موافق. که تاسو دلته راشي دلته به دا حدیث محفوظ شوي، دا حدیث دی. جوامع الکلم والا به دغه حدیث تا هلته محفوظ کړي. صحیح شو. دغسې الى علم الدرایه که په دې کلیک کوئ نو مخکې چې کوم مونږ د مختلف اسانیدو باره کې لټون کولو هغه دلته تاسو په یو سند باندې کتلی شي چې الحکم علی السند. نو دی به الحکم علی السند ذکر کړي چې اسناده متصل رجاله ثقات. ټیک شو. او دا نسخ الشجره د دې څه معنی نو نسخ کاپي کولو ته وایي. دا چې تاسو دلته نه کاپي کوئ نو دا لږ بیا لپټاپ لږ سلو کړي کمپیوټر، او د مایکروسافټ اکسل چې کوم سافټویر دی نو په هغه اکسل کې دی څه وکړي نقشه جوړه کړي. لکه زه دا یوه نقشه راخلمه نسخ الشجره مې وواله، دی به لږ وخت والي لږ غوندې وخښلي، او تاسو به لږ انتظار وکړئ نو دلته به یو فایل راشي بیا وروستو.
لکه دلته د MS Excel فایل محفوظ کوي که نه، زه دا داسې کوم چې ډیسکټاپ ته به یې سیو کړم. ډیسکټاپ ته دلته به نوم ورکړم تشجیر سیو به کړم، محفوظ به کړم. دا که زه منیمایز کړم دلته ما سره یو فایل کولی شي. خو دغه نومونه دي د راغلي دا دي یعنې دا سندونه دي سري مسلم، هغه د محمد بن عبید، هغه د وضاح نه، هغه د عثمان نه، هغه د ابو صالح نه، هغه د ابو هریره. په دې طریقه تاسو سندونه څه دی د دې نه کاپي کولی شئ د جوامع الکلم نه. بل اظهار الحدیث نو هغه مې دې نه وړاندې وویلو. بحث عام ته به راشو، که دلته مو حدیث راړولی و عرض مو کړی و. د دې سره سره مونږ الحکم علی المتن وکړو چې دا څه ته وایي، نو د مجموعي اعتبار سره حکم لګي. بل شرحه ده، که چېرته کتب سته کې وي لکه د بخاري او د مسلم او ترمذي نسایي ابن ماجه وغیره شروحات دي، نو دی به شرحه راخلي. خو که تاسو داسې وکئ چې د دې نه علاوه مثلا مسند سلیکټ کړئ، د مسند شرحه ګورئ، د مسند په روایاتو کې به تاسو ته شروحات کم میلاویږي. بعضې مقاماتو کې شته شرح یې نشته، حاشیه ده د سیندي، نو دغه ځای کې به شرحه بیا کار نه کوي. شروح د کتب ستو چې کوم روایات دي لکه اوس ابن ماجه دی، دارمي دی، یا د دې نه خوا صحیح مسلم دی، نو په هغه ځای کې چې تاسو شروحات کولاوهئ شروحات به کار کوي. نو دا حکم علی المتن دغسې دی پسې شرحه. نو شرحه به تاسو بحث عام ته چې لاړ شئ، دا صحیح بخاري دی او دا صحیح مسلم دی. لکه دا ما عرض کو، نو عرض سره شروح باندې مې کلیک کړه، نو دلته شرحه د نووي ده. مسلم باندې د هغه شرحه ده، په دې شرحه کې چې څه دي نو به تاسو ته راوړئ. ټیک شو. دغسې دا دوه بټنې چې دي، یو دا، نو د دې خط بدلول یعنې رسم الخط ته کوم سلیکټ کړئ، نو په دې کې ګوتې وهل نه دي پکار، بس دا د سافټویر چې کوم خپل خط دی بس دا کافي دی. سمپلیفاید کوم عربیک خط دی بس دا کافي دی. که ته بدلول غواړې نو بدلولی هم شي، خو دا به داسې کې چې دا به ځان سره یاد وساتي چې بیا بدلیږي نه. زه دلته مثلا دې له خط ورکوم سکال مجله خط بدل شو. که ته د دې رسم الخط بدلی، رسم الخط هم بدلولی شي. ټیک شو. او دا بټن چې ده، نو د دې نه وړاندې چې کوم حدیث دی، یعنې اول حدیث سابقه، نو دا به حدیث سابق تاسو ته راوړي لکه دا، او دا ورپسې حدیث چې کوم وي، په دې ترتیب باندې هغه ورپسې حدیث چې کوم تاسو په دغه کې راړولي تخریج کې، نو هغه راوړي. بل دې سره تبویبات دي. دا حدیث ما چې راړول دا د مسلم دی، نو دا په کوم باب کې دی، نو دا تبویبات تاسو ته دلته ښیي. دا دې باب کې دی، باب فی التحذیر، نو بیا من کذب علیه متعمدا، دا تبویب هم راړولی شي. د متن کې دلته چې کوم روات وي، یعنی دلته چې کوم دا روات راغلي دي سند کې، د دې حالات به څنګه ګورو، یعنی دا تعیین به د دې څنګه کوو چې دلته په دې سافټویر کې دا یو خصوصیت دی چې تاسو د رواتو حالات هم پکې کتلی شي. هغه که هر سند کې، هغه موقوف سند دی او که مرفوع سند دی، تاسو به په راوي کلیک کوئ، نو دی به تاسو ته د راوي حالات راوړي. نو دا دلته داسې کوي چې دلته لکه رقم الراوي، نو دا په دې سافټویر کې د رواتو نمبرات دي، او بیا کنیت او وصف او سن وفات او اقامت، قرابت وغیره، یعنی د قرابتدارۍ کې څوک دي، نو والد وغیره، دا تمام تر حالات سره دا به ذکر کوي. دلته د ده نه څوک روایت راخلي، نو بخاري او مسلم او اسماء الاقارب، د ده په رشته دارو کې څوک دی، نو سهیل ابن ابي صالح دی، دغه رنګې دا صالح دی، صالح ابن ابي صالح دی، عبدالله ابن ابي صالح دی، دا د په څه کې دي، رشته دارۍ کې دي، اقاربو کې دي که نه. بیا دا نسبتونه دي. د ده باره کې جرح او تعدیل کې دی د متقدمینو او د متأخرینو د ټولو اقوال راوړي. که امام ذهبي نو من الائمة
ائمة الثقات. ابن حجر تقریب کې سوی نو ثقة ثبت. امام بخاری سوی دا غي عبارات تراخي د دې راوي استادان نو هغه به تاسو شيوخ کې ګوري نو دته چې څومره استادانی داغه 72 پورې دلته ذکر کړی. نو صرف استادان داسې نه دي تاسو چې په د باندې ډبل کلیک کوي کنه نو د حالت هم راوړي دي ځکه دلته څه کیږي داغه حالات هم راوړي لکه تعریف عام کې وګورئ دلته براشي دغه سي تلاميذ د سونه تلاميذ دي نو 192 تلاميذ دي دا وګورئ. ها بیا یو کتاب د سره په وسکړه د لکه تهذیب الکمال ځکه چې اقوالو کې بنا ټوله دا غي نه راخستي نو تهذیب الکمال عبارت راغلی. ٹھیک شو تاسو په تهذیب الکمال کتل نو دراویانو حالت او دغه شی نور د دې متعلق چې کوم دي که تاسو صفحات ډیر کولاو کوي مثلا ما ډیر صفحات کولاو یو ځکه مې روایت ولټول بل ځکه مې متن باندې حکم ولټول بیا مې تخریج وکړ سند د حدیث مې وکړ نو دې ځکه بلاندې وګورئ دا صفحات دي دا سری لکه بحث عام نو دا حدیث مې لټول من کذب علی متعمدا سند د حدیث مې پکې لټول نو هغه دا دی حکم مې په متن لټول نو هغه دا دی تخریج د حدیث مې راړول نو هغه دا دی یعنی دا ټول صفحات چې تاسو یو صفحه راوړوي دا بدل تلاندې کولاوي بیا کدا کټ کوي دا صفحات نو کټ کولې مشي لکه حکم علی المتن بحث عام دا ټول تاسو کټ کولې شي. بیا پر بحث کې آینده به ان شاء الله د راوي متعلق وایو چې راوي او موږ څنګه لټو طریقه کار د لټولو به سي ان شاء الله.